په ما بوج شوي زندگی یاد ساته، په ما بوج شوي زندگی یاد ساته، زه به کومه خودکشي یاد ساته. ته دې د خپله بېروخي یاد ساته، دا به تا وروسته زوروي یاد ساته. ته دې د خپله بېروخي یاد ساته، دا به تا وروسته زوروي یاد ساته. ما داسې خلکو له پښتو کړې ده، ما به په قبر کې کنځي یاد ساته. د عبید ملنګ صاحب د دې شعرونو نه بعد به ته زه د عباس تنخوا صاحب غزل ووایم چې دا چا ویل چې هر رنګه خیالات پکې راځي، دا چا ویل چې هر رنګه خیالات پکې راځي. اکثر چې غزل لیکم زړه مې رات پکې راځي، او چې ما تر پېښوره تر ننګرهاره پورې راوړل نو بنګړي دې مړې دومره خو به مات پکې راځي. چې ما تر پېښوره تر ننګرهاره پورې راوړل نو بنګړي دې مړې دومره خو به مات پکې راځي. زمونږ د کوڅې دا لښتی خاص ستا په کور راغلی، زمونږ د کوڅې دا لښتی خاص ستا په کور راغلی. خاما ویل چې دا څنګه مې وجات پکې راځي، او چې ستا د خولې جوټه اوبه مې سکړې دي جانانه، چې ستا د خولې جوټه اوبه مې سکړې دي جانانه. اوس خولې ته چې مې اوبه راځي ټول شات پکې راځي. او غزل زه ښه په فکر او هنر لیکم خو بیا هم، غزل زه ښه په فکر او هنر لیکم خو بیا هم انسان یم کله کم او کله زیات پکې راځي. او الله درله جانانه ګلابي شونډې درکړي، الله درله جانانه ګلابي شونډې درکړي. عباس له ته څه ورکړه که زکات پکې راځي.